د حیرتانو سوداګریز بندر او د ریل پټلۍ امنیت خوندي دی. د عامه ساتنې ملي تصدۍ ساتونکي په خدمت کې دي. د پاکستان د بلوچستان په ایالت کې یو پاکستانی افسر وژل شوی دی. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. د عامه ساتنې ملي تصدۍ تازه سرتیری فارغ کړي. د مساتنې ملي تصدۍ تازه جذب کړي ساتونکي او د لومړنیو تمریناتو او روزنې لاندې دي. دوی به له فراغت وروسته قانون استرې ملي پروژې، ریل پټلۍ، بانکونه، د اوبو او برېښنا بندونه، پوهنتونونه، لاجورد او نورې عامه شتمنۍ ساتي. دغه راز د حیرتانو سوداګریز بندر او د ریل پټلۍ امنیت هم خوندي دی. د مساتنې ملي تصدۍ د حیرتانو بندر سوداګریز ریل پټلۍ د محافظتي کیتې قمندان خپلو منصبینو او امنیتي محافظینو ته لارښوونه وکړه چې له ملي او بین المللي سوداګریزو توکو او سوداګرو د امنیت ساتنې او خوندیتوب په برخه کې د پخوا په پرتله جدي تدابیر ونیسي تر څو له بارونکو معمولو او عامه شتمنیو ساتنه وکړي. په یو بل خبر کې اوري چې د پاکستان د بلوچستان ایالت په مرکزی ښار کې د پنجشنبې په ورځ د تروریزم پر ضد د مبارزې یو افسر په یو چاودنه کې وژل شو. د پولیسو سنیر آی ایس پی آر وویل چې پیښه د ملي لوی لارې د جلاوان میډیکل کالج سره نږدې شوې ده. خوږیانی وایي دغه چارواکی شربت خان عمرانی د خپل کار ځای ته روان و چې چاودنه پرې وشوه. هغه وویل چې بم د سی ټی ډي د چارواکو په موټر کې ښودل شوی و. په دې وروستیو کې د پاکستان په ځانګړې توګه په بلوچستان ایالت کې امنیت خراب شوی دی. د تیر کال له نومبر راهیسې د تحریک طالبان، پاکستان ټی ټی پی او د بلوچستان لیبریشن آرمی بی ایل ای په پاکستاني چارواکو پوز اما خلکو او بهرانیانو خپل بریدونو ته زور ورکړی دی. په همدې حال کې د پاکستان حکومت په هیواد کې د ټولو تراګرو زالو د له منځه وړلو لپاره د وسلوالو پر ضد د هر اړخیزو عملیاتو اعلان وکړ. له بلې خوا د پاکستان حکومت په ظلونو په افغانستان کې د اسلامي عمارت له چارواکو غوښتي چې په دغه هیواد کې د تراګرو پټنځایونه له منځه یوسي. خو په کابل کې د اسلامي عمارت حکومت تورونه رد کړي او پر خپله ژمنه یو ځل بیا ټینګار کړي چې له افغانستانه به هیڅ یو فرد یا ډلې ته اجازه ورنکړي چې پر ګاونډي هیواد برید وکړي.